د پیښور حیاتاباد فیز 7 کې د یورپی یونین، جرمني او ناروې حکومتونو په مرسته د جوړ کړی شوي سنټر آف ایکسلنس پرانیسته د وزیر الله معاون خصوصي عبدالکریم خان وکړه. په دې موقع د سوري ته خپل وینا کې عبدالکریم خان ویل چې د دې سنټر له برکته به د بي ار ټي په شمول سی پیک لپاره هم هنرمند ځوانان تیار کړي شي. بي ار ټي کې سټوډنټس لاړل د سره چې کوم 19 سمال انډستری اسټیټ او بار اکنامک زون جوړیږي او موږ چې کوم دروازې د افغانستان او سنټرل ایشین کولاویږي نو موږ په مارکیټ سره اله مقابله کوو چې موږ انټرنیشنل سټانډرډز باندې خپل پروډکشن وکړو. نو دا د انټرنیشنل سټانډرډز ټرینینګز به ان شاء الله دلته نوځي. موږ تقریبا د یورپی یونین او د نارویجن گورنمنت په تعاون سره 1 میلیون یورو انویسټمنټ دلته وکړو. خاص کر سی ان سی ماشين چې وطن غوايو هغه تقریبا 15 تعداد کې موږ دلته پرووایډ کړ. د سوري ته خپل وینا کې د خیبر پختونخوا ټیوټا ام ډي انجینیر سجاد علي شاه ویل چې د سنټر کې به ځوان کول ته د هغوی د قابلیت مطابق تربیت ورکول شي او د هغوی د لپاره به د روزګار نوې موقع لټول شي. دلته کوم نوې لیبارټریانو جوړ شي او نوې جدید سازو سامان راغی. په دې باندې به موږ خپل ټیچران ټرین کوو، په دې لیټسټ ماشینونو باندې ټریننګ کوي. بیا به د دې نه واپس ځي ادارو ته او په ادارو کې به خپل سټوډنټانو ته هغه هنرونه او هغه څیزونه بخي چې دا وخت کې د انډستری او د انټرنیشنل چې کوم امپلایرز دي د هغوی ضرورت دی. زمونږ سنټر چې کوم دی 17 ډیفرنٹ ټریډز کې سکل ډیولپمنٹ پروګرامز چې کوم دی هغه افر کوي. د سوري ته د یورپی یونین، جرمني او ناروې حکومتونو چارواکو هم ویناګانې وکړي او ویل چې سنټر آف ایکسلنس د مکمل اپګریډ کولو نه پس د خیبر پختونخوا حکومت ته حواله شوی، کوم ته چې جدید ټکنالوژي هم راوړې شوې ده. کیمرمن فرحان الدین سره ولهیان بجوړې، خیبر نیوز، پیښور.